شيرونه دي چې زه ژوندې ما تغم کوا چې زه ژوندې ما تغم کوا ستا به پیزوان او بنگړي دواړه کیږي دا درته چا ویل چې نشي کېدې دا درته چا ویل چې نشي کېدې زه هم ستوان او شپېلي دواړه کیږي مننه او زړکی نه بلها اندېخني پټی دي زړکی نه بلها اندېخني پټی دي ما کي خوشحالي او زره نشتا مننه زړکی نه بلها اندېخني پټی دي ما کي خوشحالي او زره نشتا او زه د سخت حالاتو مقابله کوم زه د سخت حالاتو مقابله کوم به له خدای مې ویره د بنده نشتا مننه او زه د سخت حالاتو مقابله کوم به له خدای مې ویره د بنده نشتا او سر به په دار کې یک دمه نستا بشم سر به په دار کې یک دمه نستا بشم یار ما سره بل څه معجزه نشته سر به په دار کې یک دمه نستا بشم یار ما سره بل څه معجزه نشته او وخت زموږ د مینې سره لوبې کړي وخ زمون د مینی سره نو وکړي نو را مې د هیڅ چا نه کېدل نشته وخ زمون د مینی سره لو وکړي نو را مې د هیڅ چا نه کېدل نشته او یار ته دې ژوندې ته ژوندې خې ډاکټر صاحب یار ته دې ژوندې ته ژوندې خې یار زما خو بل څه اسره نشته تا شاهین ساده دې ته نه پوهې سلیم صاحب تا شاهین ساده دې ته نه پوهې تا ته دې مینه اندازه ښکلې وم خو لاړه ځواني لاړه د یو چا په غم کښې ښه زندګي لاړه او زما دور و هر څوک به مې غلام وزما دور و هر څوک به مې غلام و چې مین شو منه لاړه زما دور و هر څوک به مې غلام و چې مین شو منه لاړه خاني لاړه او چې غریب شوم یاران مې هم بدل شو عدنان صاحب چې غریب شوم یاران مې هم بدل شو د مطلب او د پیسو اشنایي لاړه او په دې ښکلو مې نظر قدرې موړ نه شو په دې ښکلو مې نظر قدرې موړ نه شو او د سترګو نه زما بینایي لاړه او چې تمه نور ونه کړې شاهینه هغه ښکلې ستا د ژوند نه بېخي لاړه ډېر زیات